سلامونه ستړي مشه له شمشاله د او بجو خبری ټولګې ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د کب یحود ولسم او د مارچ میاشتې اوومه نېټه ده. دې خبری ټولګه کې مو د هېواد له سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربېره د نړۍ له مهمو حالاتو هم خبرو. پیل یې په مهمو سره کوو. دا ځل به پکې د حکومت استازي هم شتون ولري. ملګرو ملتونو د افغانستان په تړاو دوحه کې د درېمې ناستې ته تابیا نیولې. موږ د افغانستان په تړاو د دوحې فارمټ د یوې بلې ناستې د جوړېدو لپاره کار پیلوو. د حکومت په لاسته راوړنو یې سترګې پټې کړې. اسلامي امارت د ملګرو ملتونو درې میاشتنی راپور مغرضانه بللی. افغانستان اسلامی امارات یاد راپور ته د شک په سترګه ګوري او په دې برخه کې د ملګرو ملتونو سازمان له نوم او عنوان څخه بده استفاده بولي. افغاني تولیدات په نړیوال بازار کې ځای پیدا کړي. کابل کې د افغانستان ویران ملي ګډ نړیوال نندارتون پیل شوی. ملي او بین‌المللي کې مهمانای خارجي الحمدلله تشریف دارن، هم صناعتشان را به نمایش میگذارم و به دنیا هم نشان میتن که ما به پیش بریم. او ده شمالی کوریا مشر خپل و پوزون و تا ده سویلی کوریا پر وانده ده جگلی لپاره ده چمتوالی امر کرده. بشپلو خبرونو تا دیر کرده است. د افغانستان په تړاو قطر کې درېمه ناسته جوړېږي. د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشر ویلي راتلونکې جون میاشت افغانستان په تړاو دوحه کې غونډه جوړوي. روزا اوتنبایوه د امنیت شورا د تېرې ورځې په ناسته کې دغه راز زیاته کړې چې راتلونکې غونډه کې به د سرپرست حکومت استازي او نورې افغان خواوې هم ګډون وکړي. په دې ناسته کې د امریکا استازي د یونمار کاري فعالیت له غځېدو سره موافقت کړی او د پاکستان استازي بیا د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي له ټاکل کېدو هرکلی کړی. د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشرې روزا اوتنبایوه یو ځل بیا پر ښځو د لګېدلو محدودیتونو د لرې کېدو غوښتنه کړې. هغې د پلازمېنې کابل په یو شمېر سیمو کې د بدحجابۍ په تور د ځینو نجونو نیونې، په هیواد کې د ځایي محکمو له لورې یو شمېر کسانو ته د تعزیري سزا ورکړه او د ټول شموله حکومت نشتون د اندېښنې وړ بللی. اوتنبایوه که څه هم د نشهیي توکو او داعش وسلوالې ډلې سره د مبارزې په برخه کې د سرپرست حکومت لاسته راوړنې ستایلي، خو دا یې هم ویلي چې که د نړیوالې ټولنې نورو غوښتنو ته پام ونه شي دغه لاسته راوړنې اوږدمهال کې د دوی د ثبات لپاره کافي نه دي. روزا اوتنبایوه په راتلونکي جون میاشت کې د افغانستان په تړاو د دوحې فارمټ د یو بلې ناستې د جوړېدو خبر هم ورکړی او هیله یې ښودلې چې دغه ناسته به له عملي کېدو وړ اجنده سره د سرپرست حکومت په حضور کې ترسره شي. موږ د افغانستان په تړاو د دوحې فارمټ د یوې بلې ناسته د جوړېدو لپاره کار پیلوو. دغه ناسته باید یوه عملي اجنده ولري او د سرپرست حکومت د استازو له ګډون سربېره باید نورې افغان خواوې به هم پکې ګډون وکړي. د امریکا استازي رابرټ ووډ بیا په افغانستان کې د یونما د کار له غځېدا څخه د ملاتړ تر څنګ یو ځل بیا پر ښځو او نجونو د لګېدلو محدودیتونو نیوکه کړې. نوموړي دغه راز ویلي چې امریکا پر دې کار کوي چې یوه ورځ بیرته افغان میرمنې په ټولنه کې خپل حضور ومومي. امریکا په افغانستان کې د یونما د فعالیت له غځېدا څخه په بشپړه ډول ملاتړ کوي. دارنګه د یونما له هغه راپور هرکلی کوو چې پکې پر ښځو او نجونو د لګول سوو محدودیتونو څخه حکایت کوي. طالبان لا هم د ښځو او نجونو حقونو په پراخ ډول نقضوي چې د زده کړو او کار مسله پکې شامله ده. بل پلو په دې ناسته کې د پاکستان ځانګړي استازي منیر اکرام له افغان حکومت غوښتي چې د نورو هیوادونو ملي حاکمیت دې نه ګواښوي، چې په وینا یې دا چاره ښایي په لنډمهاله اوږدمهال کې د افغانستان په ګټه نه وي. منیر اکرام د افغانستان د ځانګړي استازي له ټاکل کېدو هرکلی کړی او ټینګار یې کړی چې دغه استازی باید ځانګړی ماموریت ولري. موږ له افغان حکومت غوښتي چې د نورو هیوادونو ملي حاکمیت دې نه ګواښي. پاکستان د افغانستان لپاره د نوي ځانګړي استازي له ټاکل کېدو هرکلی کوي، خو نوی استازي باید ځانګړی ماموریت ولري چې سرپرست حکومت او د سیمې د هیوادونو د منلو وړ وي او دغه کار باید
د ټولو مواردو په پام کې نیولو وروسته تر سره سي. د امنیت شورا په دې ناسته کې د افغانستان د استازولۍ سرپرست د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د نوي استازي ټاکل کېدل اړین بللي او له نړیوالې ټولنې یې غوښتي چې د بشري حقونو رعایت او نورې غوښتنې دې له اسلامي عمارت سره د تعامل لپاره له اساسي شرطونو وګرځوي. موږ ټینګار کوو چې نړیواله ټولنه باید په راتلونکي کې له طالبانو سره د هر راز تعامل څخه وړاندې له ترهګرۍ سره د مبارزې او د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو د حقونو د ورکړې په برخه کې د افغانستان کړې ژمنې باید د یوه سیاسي شرط په توګه په نظر کې ولري. د دې تر څنګ د روسیې استازي بیا پر نړیوالې ټولنې له افغان حکومت سره د تعامل غږ کړی او له افغان حکومت یې د یو ټول شمول حکومت د رامنځته کېدو غوښتنه کړې. اسلامي عمارت د ملګرو ملتونو درې میاشتنی راپور مغرضانه بللی دی. یاد سازمان د افغانستان په اړه خپل درې میاشتنی راپور وړاندې کړ چې پکې د امنیتي پیښو د زیاتوالي، بشر حقونو او د حکومتي خلافاتو سربیره پکې یو شمېر نورې ادعاوې شوې دي. سرپرست حکومت وایي نه یوازې د امارت پرمختګونه نه دي سایل شوي، بلکې مثبتې کړنې هم ناسمې او منفي تعبیر شوي دي. کارپوهان بیا وایي یاد راپور کې په افغانستان کې هغه پرمختګونه نه دي یاد شوي چې سرپرست حکومت رامنځته کړي دي. اسلامي امارت د ملګرو ملتونو درې میاشتني راپور وړاندې کولو ته غبرګون ښودلی دی او له قطع لرې بولي سربیره مغرضانه هم ګڼي. په دې راپور کې راغلي چې د امارت تر منځ خپلمنځي اختلافات شته دي او د تیر میلادي کال د نومبر له اولې نیټې د 2023 کال د جنوري 13 نیټې د امنیتي پیښو په کچه کې د تیرو دوو کالونو په پرتله 8 سلنه زیاتوالی راغلی دی. له دې څخه یې معلومولی شو چې د ملګرو ملتونو په نوم سازمان څه ډول زموږ د خلکو د ذهنیت په خرابولو اخته ده او امنیت په ناامنۍ تعبیروي. دغه کړنه د ځینو مشخصو استخباراتي کړیو او شریرو جهتونو چې په اسلامي عمارت د فشارونو د واردولو ناکامې هڅې کوي په غوښتنه ترسره کیږي. د افغانستان اسلامي عمارت یاد راپور ته د شک په سترګه ګوري او په دې برخه کې د ملګرو ملتونو سازمان له نوم او عنوان څخه بده استفاده بولي. د ملګرو ملتونو په راپور کې د بشري حقونو، ښځو، کار او زده کړو او نورو مسلو په تړاو هم راغلي دي چې ادعا شوې چې سرپرست حکومت نقص کړی دي. کارپوهان د ملګرو ملتونو راپور د حقایقو او تورونو ټولګه ګڼي او ټینګار کوي چې په افغانستان کې هغه پرمختګونه نه دي یاد کړي چې سرپرست حکومت رامنځته کړي دي، خو د بشر حقونو او ښځو کار او زده کړو په اړه شوې ادعاوې بې بنسټه نه بولي. د ملګرو ملتونو راپور د حقایقو او تهمتونو یو مجموعه وه. په دې راپور کې ځینې حقایق شته دي چې د هغه څخه څوک انکار نشي کولی. د نجونو د ښوونځیو تړل، د ښځو د حقوقو غصبول، دا هغه ستر خیانتونه دي چې د دې ملت په حق کې نننیو چارواکو کړي دي. بشریت یې شاهد دی، موږ یې شاهدان یو. ولې ملګرو ملتونو په ډېرې ناځوانۍ سره د افغانستان د امنیت ستاینه نه ده کړې کوم چې اوس وجود لري؟ د مخدره موادو په وړاندې باندې د اسلامي امارت مبارزه د ستایلو ده. یو تعداد یې غواړي چې نړۍ سره ښه روابط د نجونو په وړاندې او د خویندو په وړاندې مکاتب او کار دروازې خلاص شي، خو د ګوتو په شمار په رهبري کړی کې نه غواړي چې دغه پروګرامونه عملي بڼه باندې عملي شي. زه ویلی سم افغانستان جغرافیه د نړۍ لپاره ستراتیژیکه سیاسی او استخباراتی محراق دی. په افغانستان کې د اقتصادي زوړ په تړاو هم د ملګرو ملتونو لخوا اندېښنې شریکې شوې. د چارو کارپوهان په هیواد کې اقتصادي حالت په بشپړ ډول د قناعت وړ نه بولي او د دې وضعیت پر لرې کېدا ټینګار لري. په دې کې هیڅ شک او شبهه نشته چې د افغانستان ولس، د افغانستان عام وګړي په ځانګړې توګه ښځې او ماشومان له دغه فقر نه زیات کړیږي، خو په هیڅ ډول باندې انسان نشي کولای چې په خپلواکه توګه باندې ټولې هغه احصایې او هغه ارقام تصدیق کړی شي چې نړیوالې ټولنې او یا د نړیوالې ټولنې ته مربوطې ادارې ورکوي. اما په عیني شکل باندې، په واقعي شکل، په افغانستان کې فقر په خپل ډیر بد حالت کې دی او د بیړني حالت غوښتونکی دی چې دا لرې کړی شي. په داسې حال کې چې د اسلامي عمارت امنیتي ویش او زړور ځواکونه د هیواد په بېلابېلو برخو کې هره ورځ د مفسدینو، غلو، اختطافچانو، قاچاقبرو او ناوړو کسانو په وړاندې په اجراءاتو او مبارزه بوختي او په یادو مواردو کې د تیر کال په پرتله فوق العاده مثبت تغییر راغلی او دغه ډول پیښې کمې شوې دي. د نشه یي توکو سره د ګړندۍ مبارزې له امله تیر کال څه د پاسه 14,000 قاچاقونکي نیول شوي
او محاکمو ته سپارل شوی دی. ملګرو ملتونو د افغانستان په تړاو خپل درې میاشتنی راپور په نږدې وخت کې په خپله درېیمه ناسته کې چې روانې مارچ میاشتې په شپږمه جوړه شوې وه خپور کړ. د چارو اداره وایي چې په ټولو دولتي ادارو کې د فساد کچه ښکته شوې ده. د دې ادارې سرپرست وایي په ادارو کې د فساد په شتون کې خپلو اهدافو ته نشي رسیده یا حکومت د فساد ضد جدي مبارزه کړې ده. مسؤولین و دغه څرګندونې د پوهنې وزارت د اسلامي زده کړو معاونیت لخوا جوړه شوې غونډه کې وکړې. په لومړي ځل د زونونو په کچه د پوهنې وزارت د اسلامي زده کړو معاونیت او د مدارسو دارالحفاظونو ریاست له لورې د نجم القرآن سیالۍ ترسره او پایلې اعلان شوې. دا په کابل کې د حفظ او حسن قرائت د نجم القرآن سیالۍ پای دی چې شاوخوا یو میاشت وړاندې د پوهنې وزارت د اسلامي زده کړو معاونیت د مدارسو او دارالحفاظونو ریاست له لورې ترسره شوې، چې په دې سیالیو کې د لوګر، میدان وردګ، پنجشیر، کاپیسا، پروان د حسن قرائت او حافظانو ګډون کړی و، چې پکې درې تنه پکې د حسن د قرائت له لومړۍ تر درېیمې نمرې مقامونه او دا غرض د حبس کې هم له لومړۍ تر درېیمې نمرې پورې مقامونه ترلاسه کړل. په دې مراسمو کې د ادارې امور سرپرست وایي د سرپرست حکومت بیا ځل د حاکمیت سره په ټولو دولتي ادارو کې د فساد کچه ښکته شوې او زیاتوي. که چیرې فساد سره جدي مبارزه وشي نو خپلې موخې او اهداف په اسانۍ سره ترلاسه کړي. موږ او تاسو که د نظام په سطحه باندې کوشش وکړو الحمدلله ډېر زیرو لرو. د نظام د دې اسلامي نظام په رامنځته کېدو سره په هر عرصه کې په هر بخش کې موږ وینو چې هغه فساد له منځه تللی ده او د سالم رقابت یوه فضا رامنځته شوې ده. که هغه د ساختارو د تشکیلاتو په حساب باندې ده، که هغه د ادارې د سیاست په باره کې ده، که هغه د اقتصاد او د ښو شفافو عوایدو په رابطه باندې ده، او که هغه په نورو بخشونو کې ده، موږ د دې شاهدان یاست. د مدارسو او دارالحفاظونو ریاست رئیس وایي یا د سیالۍ یو میاشت وړاندې د شپږو ولایتونو د حسن قرائت او حفظ څوارلس تنو ترمنځ په شفاف ډول سره ترسره شوې او ګټونکو کسانو ته جوایز هم ورکړل کېږي. دوی دغه راز د رسول وزارت څخه وغوښتل چې د مدارسو او حافظانو وضعیت ته جدي پاملرنه وکړي. یو په حسن قرائت کې، یو په مکمل حفظ کې دا انتخابول په ټوله کې څوارلس نفره په جریان د مسابقاتو کې موږ انتخاب کړلو ترسو دی نهایی مسابقه که را سرگردون میکوی. و امید ما از مقام ریاست الوزراء ما و امید ما از گزدهی سب اداری امور و خاصتا از مجموعی رهبری امارت اسلامی افغانستان است که توجه عمیق در بخش لفظ قرآن صورت بگیرد. په ورته مهال په دې مراسمو کې د پوهنې وزارت د تنظیم او کیفیت معین وایي اسلامي امارت ژمن ده چې د ټولو مدارسو ستونزې حل کړي او د حافظانو څخه یې وغوښتل یوازې د قرآن کریم حفظ پورې خپلې زده کړې ونه تړي، بلکې باید ترجمه یې او عصري زده کړو ته دې هم جدي پاملرنه وکړي. دا د ما درته توصیه ده، هر هغه قاریان دا قاري صاحبان دي، هغوی برعت په لفظ کې حاصل کړو، هغوی تفوق په لفظ کې حاصل کړو، هغه ممتاز راغلو، هغه کامیابه راغلو، هغه اولنمره راغلو، دغه دی زیات آفرین دی. خو هر څه به دوی مو ممتاز بولو چې دوی په لفظ او په معنا کې په دواړو کې ممتاز راشي او دوی په مکمل قرآن کې خپله کامیابي حاصل کړي. مسابقاتو د لارې څخه موږ هغه پټ استعدادونه چې په خلقو کې موجود دي، په اشخاصو کې موجود دي، په دغه د کشرانو قشر کې موجود دي، هغه استعدادونه موږ تشخیص کړو، هغه معلوم کو او د هغې څخه استفاده وکړو. هغه استعدادونه نور هم تربیه شي، نور هم تشویق شي، د هغوی د تعلیم او د تعلم لپاره نور هم شرایط برابر شي، تر څو په راتلونکي کې داسې اشخاص ورڅخه جوړ شي چې هغه د جامعې رهبران وي. په دې سیالیو کې د حسن قرائت او حافظان له دې ډول سیالیو څخه خوښ دي او له سرپرست حکومت غواړي چې په مدارسو کې دوی ستونزې حل کړي. فساد خو افغانستان او اقتصاد صحیح کلشان نداره او تګه بگویم مقصد ساز ما خوب تکلس ما میخواد باز چیسته کموری از نیاز بهداشتی ضعیفتر است و تقاضای ما از امارت اسلامی افغانستان این است که از این مسابقه های از این مسابقه ها بیشتر برگزار بکنند که تا خاریه افغانستان پیشرفت و ترقی وکړي. د بارس حال کې چې د اسلامي امارت پاکی مصر د لومړی ځل د چې د زونو پر کچه ورته سیالۍ تر سره کیږي. په کابل کې د افغانستان او ایران د ګډو سوداګریزو توکو ملي نړیوال نندارتون پرانستل شو.
پری څلور ورځنی نندارتون کې د دوړو هیوادونو کورنی تولیدات نندارې ته ایښودل شوې دي. مسؤلین دا ډول نندارتونونه د دوړو هیوادونو د اقتصادي پیاوړتیا او کورنی تولیداتو د ودې او بازارموندنې په برخه کې ګټور بولي. خو د یاد هیواد صنعت او سوداګرۍ خونې مسؤلین په ګمرکونو کې د ستونزو د حل غوښتنه کوي او ویلي دي چې دا ستونزې په زلونو له مسؤلینو سره شریکې کړي خو تر دې دمه رسیدنه نه ده ورته شوې. په کابل کې د افغانستان او ایران د سوداګریزو توکو ګډ ملي او نړیوال څلور ورځنی نندارتون پرانستل شو. په دې ملي او نړیوال نندارتون کې د دواړو هیوادونو کورني تولیدات نندارې ته ایښودل شوي دي. د دواړو هیوادونو د سوداګرۍ برخې چارواکو تجارتي اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار درلود او ورته نندارتونونه یې د کورنیو تولیداتو ته د نړیوال بازار موندنې په برخه کې مؤثر وبلل. و امروز اینجا نمایشگاهی که ملی و بین المللی که مهمانای خارجی الحمدلله تشریف دارن هم یک صنعتشان را به نمایش میگذارن و به دنیا هم نشان میدن که ما به پیش میریم با وصف همه تعذیراتی که است او پدی که در افغانستان تجاران تشویقیږي د نړۍ تجاران تشویقیږي چې راځي په افغانستان کې سرمایه گذاری کوي او د افغانستان د اقتصاد د پرمختګ لپاره زموږ سره هم فکری هم نظری هم کاری په مالی لحاظ په علمي لحاظ باندې کوي نو دا ډیر د خوشحالی ځای دی او د داسې مجالسو څخه موږ ډیر خوشحاله یو او د دې استقبال کوو. د ایران د صنعت او قانون خونی استازي د هیواد په ګمرکونو کې د لوړې تعرفې او لوجستیکي ستونزو په برخه کې شته ستونزې د سرپرست حکومت له مسؤلینو سره شریکې کړي خو په خبره رسیدنه ورته نه ده شوې. له دې سره په کابل کې د ایران سفارت معین د دې نندارتون د پرانیستو په مراسمو کې افغان سوداګرو ته د اسانتیاو برابرولو ډاډ ورکړ. جناب وزیر صاحب مشکلات اونو مطرح کردیم ولی هنوز حل نشده. کمکمون کنید تا بهتر بتونیم با هم دیگه همکاری بکنیم. مشکلاتمون در موضوعات گمرکی زیاده، در خدمات لوجستیک مشکلات جدی داریم، در تجارت با مردم افغانستان، در بخش صدور روادید و هم در بخش ارائه تسهیلات بیشتر به ویژه برای تجار محترم افغانستان. ما اعلام کردیم که در واقع با کمترین مقدار سرمایه‌گذاری حاضر هستیم که تسهیلات لازم برای صدور روابط تجاری برای تجار محترم افغانستان فراهم کنیم. د دې نندارتون ګډونوال دغه ډول نندارتونونه د دواړو هیوادونو د اقتصادي پیاوړتیا او د کورنیو تولیداتو د مشهورتیا په برخه کې ګټور بولي او غوښتنې دا دي چې دا ډول نندارتونونه لا زیات شي. څومره د شرکتونو د هغوی محصولاتو یو مول لیدنه وکړله، ډېر هغه څه چې موږ سره په اکثره همسایه ملکونو کې نه خو ایران کې موږ ولیدل پیدا هم کړله، د موږ د ضرورت وړ مواد داسې دوی راځي په افغانستان کې ډېر څه برسې ګوري چې هغه په افغانستان کې خلکو ضرورت وي او ته نیاز وي نو ضرورت وي نو په دې لحاظ باندې دا نندارتونونه موږ ډېر اغېزمن ګڼو. همزمان محصول و دانش رو به کشور اهدا کنند، هم بازاریابیه و همین که بتونیم در کنار مردم این دانش رو بروز کنیم و مردم فرهیخته افغانستان رو کاملا از نظر دانش به روز رسانی کنیم. په انترکانتیننتال هوټل کې په دې نندارتون کې چې څلور روزه دوام لري د ایران هیواد شاوخوا شل غرفې ایښودل شوي دي چې د یاد هیواد صنعتي توکي، برقي وسایل او ګڼ نور توکي شامل دي. د افغانستان په تړاو قطر کې درېیمه ناسته جوړیږي. د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشر روزا اوتنبای وویلي چې راتلونکی جون میاشت افغانستان په تړاو دوحه کې غونډه جوړیږي. هغې دغه راز د امنیت شورا د تېرې ورځې په ناسته کې زیاته کړې چې راتلونکې غونډه کې به د سرپرست حکومت استازي او دغه راز نور افغان خواوې هم ګډون وکړي. پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره د سیاسي چارو شنونکي سید بلال احمد فاطمي صاحب ګډون کړی چې لا زیات په ورسره وغږېږم. فاطمي صاحب سلامونه، ډېر ښه راغلاست. پس حال کې چې د افغانستان په تړاو ګڼې ناستې ترسره شوې دي، په امنیت شورا کې هم دا څویم ځل دی چې ورته ناستې ترسره کیدونکې دي او د افغانستان په تړاو کې د هیوادونو استازي بیلابیل نظریات او څرګندونې لري. پیل به له همدې ځایه وکړو. په داسې حال کې چې په دوحه کې دویمه ناسته بې پایلې پای ته ورسېده، درېیمه ناسته د کومو موخو لپاره ترسره کیدونکې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. فیضان صاحب، تاسو قدم لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې وسی. خره خبر ده چې دوی په اوله ناسته کې هم ناکام شول، په دویمه کې هم ناست شول. موږ تاسو یو معقوله هم لرو چې فیضان تسن تسلس، یو شی چې دوه ځلې ونه شي یا دوه ځلې وشي درېیم ځلې ضرور کېږي.
زه فکر کوم چې د وزیر دی ناکام شوې دریم دریم دی ناکامیږي لپاره دی چې دوی د یو خاص اجنډا لپاره یو ډله کار کوي یو ډله دغه مخالفین دي او کله چې هغه اهداف ته دی نه رسیدي خود به خود ناکامیږي دا پرونی ناست دی چې شورای امنیت کې ومغو تاسو کتل زده نقیز خبري وي پردند د روسیې د استاد خبري کته سو ووري روسان راځي کابل ته قندار ته ځي سرکینی خبرې کوي ځان ډېر خواخوږي او ډېر نږدې ګڼي او اسلامي امارات ته ډاډګیرنې ورکوي او په عین حال کې ورته فرزند په دغه د دوهې په ناستې مطالق د دوی سره په هم نظري ښکاره کړله خو پرون په شورای امنیت کې کله چې خبرې سړي اورېدلې داسې ښکاره کېده لکه دا هغه شوروي نه دی دا هغه روسیه نه ده دا کوم بل مملکت لګیا دی چې د دوی دا دلته ترهګري زیاته شوې ده موږ ته خطر ګېر زیات دی همه شمول حکومت یې نه دی جوړ کړی چې دا حکومت به یعنی هغه تقاضاګانې چې دوی مخامخ اسلامي امارت ته یې نه کوي راځي بیا په شورای امنیت کې کوي همدارنګه د پاکستان دوه مخیزه لوبه د نورو یوازیني مملکت چې په دې کې نسبتا مثبت خبرې درلودلې هغه چینایان د چینایانو موقف لږ زره ښه و چې هغې دا وویلې چې نړۍ په هر حالت باید تعامل خپل زیات کړي ځکه یوازنۍ لاره د حل د اسلامي امارت سره همدا ده چې تعامل ورسره زیات وسي ناسته ولاړه ورسره زیاته شي او دوی د نړیوالې ټولنې ته نور هم راداخل شي تر څو وشو کولی چې هغه غوښتنې نړیواله او ټولنه او دغه لري دا په دې باندې وشو کولی چې دوی ومني او هغې ته حاضر شي دا تطبیق شي نو د خپله نړیواله ټولنه د شورای امنیت په سطح باندې په یو نظر په یو فکر نه دي افکار متفکر د حساب متغیر دي او همدغه علت دی چې کله دوی سره کینی یا غونډه جوړوي کوم نتیجې ته نه رسیږي د دوی د غونډې اجنډا مکمل یو همغه پخوانۍ زړه اجنډا وه د همه شمول حکومت دغه حقوق د ښځې مکاتبو مسله د نظام پراخېدل او د نظام د بیر تعینېدل یو افغانستان کې د یو قانون اساسي باندې بحث کېدل او قانون اساسي ورکول چې یو نظام بدون قانون دغه هغه اساسي ټکي چې دوی په هغه باندې دوی هم راپور او هم په هغې باندې دوی بحث درلوده راځو دې ته چې درېمه ناسته به په دوحه کې د دوی فرزند بیا هم پسې یو خو د دې استازي د تعینولو مسله ده چې ډېره دوی ته اړینه ده او دوی باید یو نتیجې ته پې ورسېږي چون هغه اختلافات د دوی منځ کې عمیق دي دوی یریږي چې دا بیتونه شي که بیتور شله هغه ټوله موضوع به دوی خرابه شي نو دوی کوشش کوي تر جونه پورې خپل په منځ کې دا خبره لږ ذره پخه کړي جونکې بیا دوی چلته ځي بیا په دې باندې به بحث فاطمین صاحب تاسو د ژورو اختلافاتو د موجودیت خبره وکړه په داسې حال کې چې دغه هیوادونه د افغانستان په تړاو بیلابیل دریځونه غوره کوي او یو څه وایي بل هم بل څه وایي او دغه لومړنۍ ورځ او لومړنۍ ناسته یا غونډه نه ده چې دغه مسل کې مطرح کیږي په ټوله کې د افغانستان د ستونزې په تړاو د دغو هیوادونو اختلافات څومره اغېزمن دي ګورئ دا اختلافاتو چې تاسو متوجه شي دا ځانته یو ریشه لري لپاره دی چې کله امریکا را نږدې کیږي روس او چینایان ورخطا کیږي کله چې چینایان را نږدې کیږي غربیان ورخطا کیږي کله چې روس را وړاندې کیږي چین او امریکا ورخطا کیږي او کله چې امریکا او چین را وړاندې کیږي روسان ورخطا کیږي دلته یو عدم اعتماد موجود دی په نړۍ کې او په بل باندې ځکه چې د افغانستان داسې ده لکه یو دی دپاره چون معدن دي ذخایر دي او لاس لا نه دي وهل شوي او نړۍ هغې ته اوس نیاز لري لکه اوس لیتیم چې دی دا د آینده د انسان لکه څنګه تیر 200 کاله چې د انسان دا ټوله تکیه په پټرولو باندې وه آینده قرنونه چې دي دغه تکیه په پټرولو نه ده دا مخ په صفر کېدو او په ختمېدو ده څنګه چې تاسو پوهېږئ تر 2030 پورې د پټرولي موټرونه باید صفر ته تقریب وکړي او برقي موټرونه باید راشي کله چې برقي موټرونه راځي هغه په پټرولو باندې جن بیټرۍ چې ده هغه لیتیم ته ضرورت لري او د دنیا دویم لوی ترین ذخایر د لیتیم هغه په افغانستان کې دي یعنې افغانستان یو متمول ترین مملکت به د دنیا یې لکه څنګه چې سعودي یو ارزښ درلوده د پټرولو د لحاظ نه افغانستان به د لیتیم د لحاظ نه به ټوله نړۍ به رامنډې وهي او تا ته به وایي چې ما ته دومره میلیونه ټنه راکړه او دومره میلیونه ټنه راکړه او تا نه به دا غواړي نو د ده لپاره د افغانستان لکه یو غوښه د بوټۍ دلته ده چې دا ټول ورته سترګې نیولې دي او هر یو وارخطا دی چې دا به څوک نو ځکه کله ګواښ سره کوي او کله په شا ځي همدا علت دی چې دوی یو تفاهم ته پینه رسېږي د دغه لپاره یو متوازنه یو خارجه پالیسي نړیواله په کار ده چې اسلامي امارت دغه کې
اتخاذ کی او نړی هم باید یو اتفاق وکړي چې دا افغانستان دی مونږ دغه مال جنس مونږ دی مونږ باید تینه ګټه واخلو زموږ وطن هم باید آباد شي او نړۍ هم تینه ګټه وکړي او ګټه ورشي نو د ده لپاره دا مونږ نه د روسانو لاسته ځان مکمل غورځوی شو نه د چېنه ټول باید دلته توافق باندې راسره راټول شي یو اتفاق جمعي بین المللي په کار دی د افغانستان په حصه کې تر څو چې افغانستان یو امن خواته لاړ شي یو هم دغه وکړي ځان لرې وساتي افغانستان که فرضاً روسانو چینایان راغلل امریکایان به د پاکستانیانو په ذریعه دلته به داعش تقویه کوي اور به لګوي که امریکایان راغلل چینایان او روسان به درته اور لګوي لپاره دغه اور ونه لګېږي داسې یو متوازنه یو پالیسی او یو نظام به د همدغې شورای امنیت په سطح د افغانستان لپاره لکه څنګه چې فرضاً د سویس په هکله د یو تصمیم ونیوه داسې اگر چې افغانستان په هغه رقم ته کاملا دغه کېده نشي کېدلی چې مونږ او تاسو یې په حساب نیوټرل کو ځکه د افغانستان هغه رقم ته مونږ نظام ته همدا نه لرو منتها هغه چې یو اعتماد ته ضرورت لرو چې نړۍ ټول اعتماد چې افغانستان به مشترک او مرکزي دغه وي دلته به د هېچا اثر رسوخ نه وي افغانستان به د هېچا په مقابل کې نه استعمالېږي او افغانستان به د هېچا په مقابل کې یو داسې مملکت نه وي چې ګواښ ته کېږي ټول د تینه راشي خپل ګټه دې اخلي او د هغې ګټه به د افغانستان ملت همدغه د افغانستان له خاورې د ګواښ خبره تر ډېره پورې محمد او تاسې یا ولور ته د اعتبار یا باور کولو موضوع ته هم یادونه کړه فاطمې صاحب څومره ضرور ده چې نړیواله ټولنه بالخصوص د افغانستان ګاونډي هېوادونه دغه اعتماد په افغانستان باندې وکړي پاکستان هغه هېواد چې په زوره افغان کډوال راوویستله ورته نورې د تروریزم په تړاو یې ډېر کله دغه ادعاوې مطرح کړي اوس هم په دغه ناسته کې چې تازه ترسره شوې ده دغه موضوع بیا په یو نه یو ډول باندې یاده کړې ده چې افغانستان له خاورې نه باید ګاونډۍ هېوادونو ته ګواښ موجود وي په ټوله کې د دوی دغه اعمال بیا څومره متضرره کوونکي دي ګورې د دې اعمال چې دي کاملا مستقیما اثر لري کله چې دې فرضاً پاکستان د همېش ګوره د راپور چې ورکوي چې زما خاورې ته ګواښ دی دا یو تهمت دی چې دی وایي یا فرضاً د همداوس یو غټه خلا چې زموږ او د نړۍ ترمنځ موجود هغه همدا عدم د اعتماد دی نړۍ وایي دلته ترهګریز دي موږ وایي دلته ترهګریز نشته دی نړۍ وایي یوازینی شی کې چې موږ او نړۍ سره موافق یو هغه دا دی چې داعش دلته دی او اسلامي امارت وایي چې زه یې مقابل کې جنګېږم ما صرف تر کې تقرب ورته ورکړی دی هغه مګر د نورو خو تهمت دی فرضاً دا چې دېرش ګروپه دي او دېرش ګروپه دي دا یو تبلیغاتي ګروپ دی چې دوی تینه استفاده کوي بلخصوص پاکستان د یو د پراکسي په توګه د امریکایانو په ذریعه استعمالېږي دغه کله چې تا په باندې تهمت وایي پلمې درته جوړوي دا لپاره دی چې دلته یو څه روپۍ ورکول کېږي ده د دغې د اعتماد ته لاسته راوړلو لپاره چې موږ باندې دا واړه ممالک استعمال نه شي د غټو ممالکو سره تفاهم ته رسېدل په کار دي چې هغې کې روس چین او امریکا دی او د هغې لپاره اول قدم دا دی چې موږ دغه واړه کاڼي چې په خپله خپل مخ کې اچولي دا باید لرې کړو که موږ دا لرې کړل موږ ته لاره خلاصېږي د لوی لوی به حساب مارکېټ دی د نړیوال یعنې امریکایانو دې سره صحبت دی هغه لوی واړه کاڼي همدا د قانوني اساسي مسله ده د ښوونځي مسله ده د نظام د نویت مسله دا باید اسلامي امارت څومره زر کولی چې خپل د مخې نه لري ښه فاطمې صاحب د غونډې په تړاو یوه پوښتنه بله مطرح کېږي هغه ده چې روز او تنبای و یادونه کړې ده چې د افغانستان په تړاو په درېیمه غونډه کې چې دوحه کې تمه ترسره شي د افغانستان حکومت استازي او د دې تر څنګ نور افغان خواوې هم پکې ګډون کوي د دوی مشارکت یا ګډون په دغه ناسته کې بیا څومره دغه وضعیت متغیره کولی شي هغه څه چې په مخکې ناستو کې نه وه ګورې یو خو دا د تجربه مو وکړله چې کله دوی د دویمې ناستې ته لاړ نړل هغه ناسته ناکامه شوه اما درېیمه ناستې ته هم دا معلومه نه ده چې اسلامي امارت به لاړ شي دا په شرایطو پورې مربوطه ده یو خو دا دی چې تېر ځلې هغې اجنډا ورسره شریکه نه کړله آیا دا ځلې اجنډا ورسره شریکوي که نه شریکوي بل دا دی چې څنګه روسانو چینایان ویلي چې طالبان باید په اعتماد کې واخیستل شي آیا غربیان دا اعتماد کې اخلي که اعتماد کې واخیستل قضیه یې ورسره شریکه کړله او د دوی رضایت یې د حاصل کړ نو بیا به مشکل نه اسلامي امارت به اشتراک وکړي اما که چېرته دوی اجنډا شریکه نه کړي بیا هماغسې ګونګه یو اجنډه وي او بیا هم اوس نه باید نړیوالو ته دا وویل شي که ته اسلامي امارت سره خبرې کوې ته باید هغه واړه چورګوړي ګوډاګیان دې را نه والي
لپاره دي چې هلته هغوی ته ضرورت نشته دی. ته د یو مملکت په سطح د یو نظام سره د منطقې په سطح د ممالکو سره غږېږي، هغه ژورنالیست راته راولي په عیز د مدني ټولنې. دا خو یو رشخند دی، هم په افغانانو باندې رشخند وهل دي، هم په ځان باندې دوی رشخند وهي. لپاره د دغې چې دوی وغواړي دا به دوی ته واضح وویل شي چې ته اسلامي عمارت که په رسمیت هم نه پېژنې، چون هلته دعوتیي په منحیز د یو طرفې دعوتیي. تا چې کله په دوحه کې د طالبان سره قرارداد کوو امریکایانو، تا خو طالبان په رسمیت نه و پېژندلی، منحیز د یو طرف ورسره کېناست او قرارداد دې ورسره وکړ. نو که دا ځینې امتیرا غواړي منحیز د طرف، ته باید ورسره موضوعات شریک کړي او هلته کښېنې تر څو موضوعات هلته ورسېږي. ته غواړې اسلامي عمارت منحیز دي به حساب زمام د زمامدار د مملکت څنګه ورته راولي؟ 15 داسې کسان چې هغه نه د افغانستان استازیتوب کولی شي، نه د افغانستان استازی دي، حتی د هغې هغه لباس د افغانستان د خلکو د عناناتو او د رسوماتو او د هغې د دین او د قاعدو سره برابر نه دي. نو زه څنګه هغې ته مسلمان ووایم، هغې ته څنګه افغان ووایم، هغې ته څنګه زه ویم دا زما استازیتوب کوي؟ دغه لوبې باید نړیوال موږ سره بندې کړي. دغه لوبې چې نه یې بندې شوي، دغه شیان نتیجه نه ورکوي. زه اوس نه دغه د درې میاشتې مخکې نه درته وایم، که دغه شرایط سم جوړ نه شي، دا غونډه بیا هم ناکامه ده. اسلامي عمارت به پکې اشتراک نه کوي او دوی به بیا ناکامېږي، او بیا به بله غونډه بیا به په دسمبر 2023 کې دوی کوي. بله فاطمه صاحب، هغه مسایل موارد چې په دوهمه ناسته کې تمه وه ترسره شوي وای ونه شوه، بیا د امنیت شورا هغې مخکې نه ناستې ته انتظار شوي و چې هغې کې هم پایله نه درلوده، اوس بیا په دې موضوع ټینګار شوی چې د افغانستان لپاره به ځانګړی استازی وټاکل شي، آیا دغه ممکن ده که نه؟ ګورې دا بیا تړلې ده هماغه اسلامي عمارت ته پورې. اسلامي عمارت رضایت د روسانو او د چینایانو او د ایرانیانو، ځکه چې دی داځلې ده یو طرف ونیوه، اوس غربیان په دې پوه دي چې دا یو بلاک شکل کې دی. که دوی استازی ته نه یي، دا د څلور مملکتو او د اسلامي عمارت په دې کې رضایت لازمي دی، ځکه که د افغانستان اسلامي عمارت رضایت ونهښي او دوی استازی تعین کړي، دغه استازی کابل ته چې راځي میدانوي کې به پوهېږي، که دغه حکومت هغه په رسمیت ونه پېژني او پروتوکول ورنه کړي، نو هغه استازی به دلته څه وشي کولی؟ هېڅ هم نشي کولی. په لحاظه د اسلامي عمارت رضایت او د ده سره قناعت لازمي دی، او د ده لپاره چې دوی وشي کولی استازی تعین کړي، دوی به د نه تنه اسلامي عمارت رضایت ترلاسه کوي، چې روسان به هم په دې کې قایلېږي چې تر څو دا ویتو نه کړي یا د ممتنې رایه ورنه کړي او دا بیا هم همداسې پاتې نه شي. د ده لپاره هغه شیان چې دوی تجربه کړل هغه باید تکرار نه شي، نوې لارې باید استفاده وشي، او د استازي تعینول او بل دا دی چې د استازي تعینولو کې مهمه خبره دا ده چې د هغه په کوم شي لپاره راځي، افغانستان لپاره کومو ساحو پورې حق لري چې کار وکړي، کوم ساحې کې حق نه لري چې کار ونه کړي. دا باید کاملا دقیقه شي او د تاریخي دقیقې په رڼا کې باید وویل، ځکه ورته واضح باید امریکایانو دوی ته وویل شي چې وروره تا استازي تعین کړی هر ځلي هغه دې تعینیې لپاره دی چې مثلا یو مریض ته ورته وایي چې دې ته زه مایی پخوم، ته راځي هغې ته شوله پخوي، دا خو نه شي کېدلی. ته وایي چې زه راځم افغانستان مسله حلوم، بلنسیوان د راغی کورنۍ جنګ یې راته ونښلوه، لخدر ابراهیمی د راغی افغانستان یې شل کاله نور یو بل جنګ ته ویوړه، نو که دا استازی هغسې یو بل جنګ لپاره راځي، بیا دا خو د افغانستان ملت ته قابل قبول نه دی. اما که دا استازی راځي، لویه جرګه دایره قانون اساسي لپاره کار کوي، د مکاتبو او د دې خوش کولو لپاره کار کوي، د نظام د وسیلو بنیاد کولو لپاره کار کوي، دا خو کوم بده خبر نه ده. په دې کې دې ساحه کې په دغه محدوده کې راشي، لویه جرګه انعقاد وکړي، خپل تصامیم تدریجي نظام کې هغه لازمه تغییرات او تبدیلات راشي، او لاره خلاصه شي لپاره د نورو سیاسونو ته، بیا دې کې به ستونزه نه وي. اما که استازی راځي او د دې ساحې نه بیرون کار کوي، او هر ورځ به تا ته بهانې نوسي او تا باندې به تحریمونه لګوي، که تا دا ونه کړل درسره دا کوم، او که تا دا ونه کړل دا کوم، او بله ورځ خپل ایجنټان راولي او بیا نظام کې افغانستان کې کورنۍ جنګ جوړوي، دا شی خو بیا په ابد کې زموږ قبول نه دی. ښه، وروستۍ پوښتنه فاطمې صاحب په لنډه کې راته ځواب راکړه، یو دا چې د خپل دغه ځانګړي استازي له ټاکل کېدو سره اسلامي عمارت مخالف دی، ګڼ نور هېوادونه هم په دې تړاو د دغه استازي ټاکل نه مني، بیا بل ورته په کور دننه د یوناما موجودیت هم د بشري چارو د پرمختګ لپاره یو ښه او ګټور فعالیت بولي، خو په سیاسي تعاملاتو کې بیا کم بولي، په دې اړه مو نظر څه دی؟ دا خو ما بار بار ویلی دی چې یوناما چې دی دا یو سیاسي شعبه نه ده، دا بشري مرستو لپاره ده، د افغانستان دا د
د اوزا د چې د اقتصادي وجه نه د دلته کوم ستونزې راځي دوی هغې ته رسیدګي کوي. دا اوس کوم استازی دوی ته نه دا د ده بیا دنده بشري مرستې دا به نه وي، د ده دنده به مختص سیاسي چې د افغانستان، ځکه دوی وایي چې دغه افغانستان کې نظام لویه جرګه جوړه شي، قانون اساسي نه شي، ځکه دا اساس په اساس د راپور د فریدون اوغلو د هغې د تطبیق لپاره تعینېږي. خو بل د تطبیق لپاره به کلي اجنډا معلومه ده. اجنډا دا ده چې دلته د نظام نویت تعینول دي، د ښځو د حقوقو مسله حلول دي، خوندي خوشي کول دي، لویه جرګه راوستل دي، او د موادو مخدرو او د ترهګرۍ د جنګ سم معلومه. دا ټول سیاسي مسایل دي او سیاسي اهدافو لپاره دا کېږي. نو که چېرته دا دغه کېږي او د تا چې ویل چې د اسلامي امارت مثلا دلته به بیا د اسلامي امارت یاره چې دا چې د ممانعت کوي، هغه هم دا ده چې مخکې ما تذکر ورکړ چې دوی یریږي چې دا مقرر به شي د یو څه لپاره او دا به بیا کوي بل څه، دلته به اجازه ورکړ شي تر میمان خانې، خو دا به راشي ډېره مننه کوم دا شی قابل قبول به نه وي. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی فاطمي صاحب کور مو ودان تاسو نه هم مننه. لیدونکو اوس هم زو اقتصادي خبرونه ده. لوی بیرغونې او پراختیا ریاست مسؤولین وایي چې دغه ولایت په علیشیر او تریزی ولسوالۍ کې د یو محافظوي دیوال د جوړولو چارې بشپړې شوې دي. یاد ولایت د کلیو بیرغونې او پراختیا ریاست د مسؤولینو په خبره دغه ولایت په علیشیر او تریزی ولسوالۍ کې په تور کاڼي سیمه کې د خوړو نړیوال پروګرام له لورې د 2 میلیون افغانیو په لګښت د 150 مترو په اوږدوالي یو ګیبوني محافظوي دیوال جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. یادولو وړ ده چې پرون هم دې ته ورته د لغمان ولایت په قرغیو ولسوالۍ کې د $1,000 په لګښت د 500 مترو په اوږدوالي د یو ګیبوني محافظوي دیوال د جوړولو چارې بشپړې شوې وې. کابل ښاروالۍ په خپله اکس پاڼه د 12مې ناحیې په 12م ګذر د احمدشاه بابا مېنې پروژې په سیمه کې د 2 فرعي سړکونو د جوړولو خبر ورکړی دی. د کابل ښاروالۍ د معلوماتو له مخې دا فرعي سړکونه په ټولیزه توګه 150 متره اوږدوالی او 15 متره سور لري چې د لښتیو په ګډون د 2 میلیونه افغانیو په لګښت د 2.5 میاشتو په موده کې جوړ شوي دي. یادولو وړ ده چې دا پروژه د کابل ښاروالۍ له لورې د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو ادارې په مرسته د محرومو سیمو اوسیدونکو ته د اسانتیا او کاری بوختیو رامنځته کولو په موخه طرحه شوې او تر دې وړاندې د 9مې ناحیې په 6مه او 16م ګذر کې هم د 2 فرعي سړکونو جوړ او ګټه اخیستنې ته سپارل شوې دي. د کندهار ولایت د اقتصاد ریاست مسؤلین وایي چې دغه ولایت په مرکز 9مه ناحیه کې د سباندې $310,000 په لګښت یو ښوونځي ته ودانۍ جوړه شوې ده. یاد ولایت اقتصادي ریاست ویاند رسنیو ته ویلي چې د ښوونځي دغه ودانۍ د مرکز په 9مه ناحیه کې د میانکو ابتدایي ښوونځي لپاره د ملګرو ملتونو د کډوال عالي کمیشنری په مالي ملاتړ چې $310,000 لګښت پرې راغلی جوړ او ګټه اخیستنې ته سپارل شوې ده. د معلوماتو له مخې یاد ښوونځی د 9 میاشتو په موده کې جوړ شوی چې 14 درسي خونو په درلودلو سره به پکې 1100 انجونې او هلکان زده کړې وکړي. اوس هم څو بهرني خبرونه. د غزې روغتیایي چارواکي وایي د لوږې له امله د مړه شوو ماشومانو شمیر له 20 واوښت. چارواکو زیاته کړې لوږې او د بدن د اوبو د کموالي له امله د مړه شوو ماشومانو رسمي شمیرې له 20 زیاتې اوښتي. ورته مهال یو شمیر نړیوالو مرستندویو ادارو ویلي د دې ویره شته چې د مړه شوو ماشومانو نااعلان شوې شمیرې له رسمي هغو 2 چنده زیاتې وي. یادو ادارو زیاته کړې غزې ته د کاپي او ډیرو بشري مرستو اړتیا ده چې د نه رسېدو په صورت کې د دې احتمال شته چې سلګونه نور ماشومان لوږه مړه کړي. له دې سره سویلي افریقا د عدالت له نړیوالې محکمې غوښتي چې په غزې کې د انسان په لاس د جوړ شوې لوږې مخنیوي لپاره بیړنۍ اوربند رامنځته کړي. بلخوا د یمن حوثي ملیشې ویلي په سره بحیره کې یې د لومړي ځل لپاره د بارولونکي کښتۍ حملې ته مرګ ژوبله اړولي. سویلي کوریا وایي د شمالي کوریا مشر خپلو پوځونو ته د جګړې لپاره د چمتووالي امر کړی. د دغه هیواد دولتي رسنۍ ویلي د شمالي کوریا ولسمشر کیم جونګ اونګ د دغه هیواد په لویدیځ کې خپلو پوځونو ته امر کړی چې د جګړې لپاره چمتووالی ونیسي. کیم جونګ اون ویلي پوځونه یې په متحرک ډول د اوسني وضعیت سره سم د جګړې لپاره چمتووالی لري. سویلي کوریا د شمالي کوریا د جګړې د چمتووالي نور جزئیات نه دي په ډاګه کړي. شمالي کوریا وروسته له هغې پوځونه جګړې ته چمتو کوي چې 2 ورځې وړاندې د دغه هیواد ولسمشر د امریکا او سویلي کوریا د ګډو تمرینونو په وړاندې پریکنده ځواب خبرداری ورکړ. د راپورونو له مخې امریکا او سویلي کوریا پر یو نامعلوم پوځي مرکز کې د تیرې دوشنبې په ورځ
خپل پوځي تمرینونه ترسره کړي. خبری ټولګه مو همدلته پای ته ورسیده. لملتیا مو نړۍ مننه کوم. ښه وخت ولرئ.